बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यो ځل بیا تاسو ته په خپل چینل پروفیسر IZ Mathelix کې هرکلی وایو. Like, comment and share. چپټر نمبر 2 ته د تلونه پیلا کو چپټر نمبر 1 کې ای ټایپ کوېسچن وی نه بالکل تاسو په واتس اپ باندې مونږ ته را لیکلی شئ. په ډسکرپشن کې داغه نمبر شته. بعض سټوډنټس مونږ ته کوېسچنز را لیکلي دي. ان شاء الله داغه لپاره به مونږ یو پیلا یو بیل کلاس ارینج کوو. هغه ټول کوېسچن انسر مونږ تاسو ته درکو. کو تاسو هم څه کوېسچن وی بالکل تاسو ډسکرپشن کې نمبر شته. هغه راولېږئ یا مونږ ته کمنټ کې وایي. څنګه تاسو ته پته ده په پریویس دوه لیکچرو کې مونږ چپټر نمبر 1 کړو. د 9th کورس مونږ سٹارټ کړی دی. نن به ان شاء الله مونږ تاسو سره په سیکنډ چپټر باندې خبرې کوو او هغه نوم دی مونږ سره ریل اینڈ کمپلیکس نمبر. ریل او کمپلیکس نمبر د سټډي کول نه پیل از تاسو ته په نمبر باندې لګي خبرې کوم چې نمبر څه شی دی. دا هغه نه بعد به ان شاء الله ریل نمبر او کمپلیکس نمبر ترازو. اول نمبر دی سیس نمبر مونږ سره بیسیک یونټ دی د میتھمیټکس بیسیک یونټ دی مونږ سره ټیک تا. دا هغه نه بعد بیا دا ډیوایډ شوی دی ډیویژن شوی دی په ریل نمبر کې شوی دی په ایمیجنری نمبر کې شوی دی کمپلیکس نمبر ته بیا راغلی دی. نو اول به ان شاء الله مونږ تاسو سره د دې ټایپس کو دا هغه نه بعد بیا مونږ ایکسرسایز سره ترازو. پیل اسن چې تاسو ته مو ویل چې نمبر چې کوم دی دا مونږ سره بیسیک یونټ دی او دا هغه نه بعد د دې ټایپس دی. نو په هغه کې اول مونږ سره ریل نمبر دی بیا ایمیجنری دی او کمپلیکس دی. نن به ان شاء الله مونږ تاسو ته خایو چې ریل نمبر څه شی دی ایمیجنری څه شی دی او کمپلیکس نمبر څه شی دی. نو پهله ریل نمبر دی. ریل نمبر څنګه تاسو ته پته ده چې دا مونږ سره د ار نه ریپرزینټ کیږي او دا ریشنل یونین ارریشنل نمبر د دې دوه د یونین دی مطلب ریشنل او ارریشنل نمبر چې راځي شي دا ریل نمبر جوړي. دا د ار نه ریپرزینټ ډبل سټروک ار نه ریپرزینټ کیږي. نو د دې دا په دوه بیا فردر مونږ سره په دوه پارټس کې ډیوایډ شوی دی. یو دی ریشنل یو دی ارریشنل. اوس په څنګه پیژنو چې ریشنل کم نمبر دی ارریشنل څنګه نمبر دی کم نمبر دی. کم نمبر چې پی بای کیو فارم کې لیکل کېږي. پی بای کیو فارم مطلب په فریکشن کې لیکل کېږي پی بای کیو او کیو چې کوشن نه وته دی نو دې کې به مس بریکټ وي. دې کې به مس تاسو را فریکشن وي فریکشن. دې کې به بل کنډیشن دا وي چې کیو به ناٹ ایکوال ټو 0 وي. اول به دا په بټه کې وي بټه کې فریکشن کې به وي. دویم به دا چې ډینامینیټر به 0 نه دا ولې دا ځکه کو ډینامینیټر ستا 0 شو نو دا بیا انډیفاین راځي انډیفاین دا به نمبر نه دی ٹھیک تا. بل نتا سره پی او کیو مطلب کوم چې ستا نومینیټر دی کوم ډینامینیټر دی دا به د سیټ اپ انټیجر نه وي. د ځانل نه دا وته ځانل سیټ اپ انټیجر د دې سیټ نه به دې سیټ ته مست بلانګ کوي. کو دې سیټ ته بلانګ نه کو نو به تاسو دا کم نمبر کې راځي which are not rational. مطلب دلته کیو دی پرایم مین کمپلیمنٹ د ریل نمبر نه چې دا نمبر لړکی د ریل نمبر چې دا نمبر لړکی نو چې کم پات شو نو دا ته بیا موږ ارریشنل نمبرز وایو ټیک تا. ځکه موږ دا د کیو کمپلیمنٹ نمبر ریپرزینټ کوو which are not rational ټیک تا. نو بیا موږ ګوره اوس تاسو یو سو ایگزامپل درکوم لکه زه تاسو دلته لیکم چې سکوير روټ 3/2 سکوير روټ 3/2 نو اوس ټیک تا چې دا پی بای کیو فارم کې دی. پی بای کیو په مطلب دا پراپرټیز تاسو سټیسفای کیږي او دا ډینامینیټر چې کوم دی کیو دا د 0 برابر نه دی دا پراپرټیز تاسو سټیسفای کیږي دوه سټیسفای کیږي. خو یاره دا پی چې کوم دی پی دا د سیټ کې نشته د کې +3 شته -3 شته +4 شته -4 شته. خو یاره دا سکوير روټ 3 په دې سیټ کې نشته. تاسو ګورئ دې سیټ کې سکوير روټ 3 بنوي د کې به هول نمبرز وي 0 به وي +1 به وي +2 به وي +3 به وي +4 به وي دا ټول نمبر به دې سیټ کې شامل وي. او دې کې سکوير روټ 3 نمبر انکلوډ نه دی. نو ځکه موږ سره دا سیټ دا نمبر چې کوم دی دا کیو پرایم ته بلانګ کوي دې سیټ ته بلانګ کوي. موږ وې کنه چې کوم نمبر موږ سره ریشنل وي هغه به ارریشنل نمبر وي. نو دا موږ ریشنل نمبر پر در ډیویژن چې شوی دی هغه مختلف سیټس کې شوی دی. یو څو تاسو ته لیکلي دي نیچرل نمبر دی هول نمبر دی ایون نمبر دی پرایم نمبر دی او سیټ اپ انټیجر دی. د دې نه علاوه نورم شته ما تاسو ته دا سو لیکلي دي. اوس په تاسو ذهن کې دا راځي چې سره دا نمبر چې کوم دی دا خو په فریکشن کې نه دی any number په فریکشن کې دی. هر یو نمبر موږ سره په فریکشن کې دی دا پی بای کیو فارم کې وي. خو د دې په ډینامینیټر کې 1 وی 1 دا وره 1 ډیوایډډ بای 1 2 ډیوایډډ بای 1 3 ډیوایډډ بای 1 هر نمبر ایون د 0 په ډینامینیټر کې موږ سره 1 وي. خو چې کله د یو نمبر په ډینامینیټر کې 0 رااله هغه به نمبر نه وي هغه بیا انډیفاین هغه ته موږ وایو او هغه نمبر کې انکلوډ نه وي. نو دا تاسو ذهن کې چې دا خبره وي چې دا ټول نمبر چې کوم دي دا موږ سره ریشنل نمبر دی او چې کوم اوس ارریشنل نمبر به کم راځي لکه تاسو هم کې بداوي چې دا ریشنل شو ارریشنل نمبر کم شو. بس سمپل الفاظ کې به تاسو ته وایم کم پازیټیو نمبر چې په سکوير روټ کې راغلی وي کم پازیټیو نمبر چې سکوير روټ کې راغلی وي هغه ته موږ ارریشنل نمبر وایو. لکه دی وګوره سکوير روټ 3 سکوير روټ 2 سکوير روټ 5 یا سکوير روټ 10 او سکوير روټ 9 نه دی سکوير روټ 9 دا تاسو وګوره ریشنل ارریشنل نه دی ښه ځکه چې دا تاسو سمپلیفای کوئ کنه سمپلیفای کوي دا ریشنل کې راځي ریشنل کې او دا چې کوم دی دا ټول دا تاسو سره ارریشنل کې راځي. دا ولې ځکه چې دا پی بای کیو فارم کې دی
پی خو دلته دا پی چې کوم دی دا دې سیټ کې نشته دغه شان سکوير روټ 2 هم دی کې نشته سکوير روټ 10 هم دی کې نشته اوس 9 چې کوم دی سکوير روټ 9 کو دا تاسو سمپلیفای کړئ دینه پلس ماینس 3 راځي پلس ماینس 3 نو پلس ماینس 3 په دې سیټ کې بلانګ کوي نو دا موږ سره ریشنل نمبر دی بل یو خبر زه تاسو ته اوس په تاسو ذهن کې دا راځي چې سر د دینه دا پلس 3 او ماینس 3 ولې راځي پلس 3 ماینس 3 ولې راځي ګوره ها کله چې تاسو په سکوير روټ کې یو نمبر ولیکئ سکوير روټ کې ما 9 ولیکو ټیک دا دې ته موږ وایو ریډیکل دې ته څه وایو دې ته وایو ریډیکل او دې ته موږ وایو ریډیکینټ موږ کوشش دا وی کنه دې ته وایي سکوير روټ هم دې ته وایي څه وایي سکوير روټ زمون کوشش دا وی چې د دې ریډیکینټ نه سکوير جوړ کما ځکه چې دا سکوير روټ ته په سکوير د ختميږي نو زه به د دې ریډیکینټ نه سکوير جوړوم نو زه به د سی ولیکم پلس 3 کولی کما او سکوير په والم 9 ترازی پلس 3 سکوير کو والم 9 ترازی او کو ماینس 3 والم او سکوير ماینس 3 2 ټایم ملټیپلای کو پلس 9 ترازی کنه کو پلس 3 2 ټایم ملټیپلای کې 9 ترازی کو ماینس 3 2 ټایم ملټیپلای کې 9 ترازی نو مطلب دا دوه ما دلته ویل کې ځکه پلس 3 سکوير نم 9 راځي او ماینس 3 سکوير نم 9 راځي نو دا سکوير د سکوير روټ سره کټ شي او موږ سره راشي پلس ماینس 3 نو پلس ماینس 3 د سیټ ته بلانګ کوي نو دا موږ سره کوم نمبر شو دا موږ سره ریشنل نمبر شو امید ده تاسو ریل نمبر پیژندلی اوس په تاسو ذهن کې دا راځي چې سر دا ایمیجنری نمبر څه ته وایي ایمیجنری ګوره دې ته په هغه ټایم کې ایمیجنری مطلب خیالي نمبر ویل شوی دی دا د 17 سنچري کې دا نمبر سٹارټ شو لکه اوس تاسو ته ما دلته وایي چې یاره د 9 ما تاسو ته لیکلو چې د دې نه راځي پلس ماینس 3 د دې سکوير ایگزیسټ کېدو ځکه د پلس ماینس 3 راغلو اوس تاسو ته یو بل نمبر لیکم ماینس سکوير روټ 9 ولیکو ماینس سکوير روټ ماینس 9 سکوير روټ ماینس 9 تاسو ولیکو اوس ګورئ تاسو ته چې دلته ما ویلو چې یاره د دې ریډیکینټ نه ز سکوير جوړوم نو ما پلس 3 سکوير ما غوښتو ماینس 3 سکوير ما غوښتو او دا د دې سره کټ ک پلس ماینس 3 ترالو ٹھیک دا اوس دلته کوشش دلته تاسو ګورئ دلته تاسو د دوه نمبر شته چې دا غي تاسو سکوير وال یا یو نمبر تاسو شته چې سکوير والو ماینس 9 تراشي د 9 سکوير ایگزیسټ کیږي او د ماینس سکوير نه ایگزیسټ کیږي ځکه چې کو ز پلس سکوير والو او پلس راځي کو ماینس 2 ټایم ملټیپلای ک ماینس ملټیپلای بای 9 نو تاسو ته پته چې د دې نم پلس راځي نو د ماینس سکوير نه ایگزیسټ کیږي د ماینس سکوير نه ایگزیسټ کیږي نو دی وجه دې ته موږ وایو ایمیجنری نمبر ځکه چې دا سیستم دی دا په سکوير ختميږي نو د ریډیکینټ سکوير ایگزیسټ کیږي نه نو دې ته موږ ځکه ایمیجنری نمبر وایو نو دې لپاره به څه کوو دې لپاره موږ څه وکړو چې موږ دلته ماینس 1 ملټیپلای بای 9 دا څه ولیکو ماینس 1 ملټیپلای بای 9 ګوره یاد ساتئ او پلس ماینس ټرم جدا کیږي په ملټیپلیکیشن او ډیویژن کې نمبر موږ یو کنسیډر کوو او یاد ساتئ کلم چې یو نمبر وي او پای هول پاور وي کلم چې یو نمبر وي یو نمبر مطلب ملټیپلیکیشن کې وي یا ډیویژن کې وي او په دې هول پاور وي نو بیا موږ انډیویډوالي پاور لګولې شو نو ګوره دا دوه نمبرز ملټیپلیکیشن کې دي نو بالکل دلته تاسو انډیویډوالي پاور لګولې شئ نو تاسو ته ما ویلو چې د سکوير روټ 9 نسر راځي پلس ماینس 3 راځي او د دې سیستم د دې سیستم په هر ځای کې چې کله داسې ټایپ نمبر راځي نو دا په ډېر بد ښکاري نو دې لپاره میتھمیټیشن څه کړی دي میتھمیټیشن ولې یو سمبل ورکړی دی او هغه سمبل موږ د څه نه ریپرزینټ کوو ایوټا نه ریپرزینټ کوو نو تاسو ذهن ته څه رااله تاسو ذهن ته دا رااله چې کله په سکوير کې په سکوير روټ کې نیگیټیو رااله کنه نیگیټیو لکه دلته ګورئ دا کوم سکوير روټ چې تاسو ته مالي کلیو نو دا په ایرریشنل نمبرز کې شاملو په دې کې تاسو سره په دې کې تاسو سره ماینس نو دلته اوس تاسو سره ماینس دی سکوير روټ کې دنه نیگیټیو رااله چې کله په کې دنه نیگیټیو رااله نو دا ډایرکټ ایمیجنری نمبر ته ځي د دې ځکه چې د ماینس سکوير ایگزیسټ کیږي نو ٹھیک دا اوس نو تاسو دا ذهن تراله چې ایوټا د څه برابر ده سکوير روټ ځکه چې د دې په ځای هم پلس ماینس 3 ولګو د دې په ځای ما څه ولګو آی ولګو ایوټا دې ته وایي ایوټا او ایوټا چې کوم ځای کې وي نو د دې مطلب دا دی چې دلته ملټیپلیکیشن کې څه دي سکوير روټ اف ماینس 1 دی او د دې سکوير ایگزیسټ کیږي نو ځکه ورته ایمیجنری نمبر وایي نو موږ اوس د کړه ریل نمبر زم د کړه او دا غي نه بعد موږ ایمیجنری نمبر په دې موږ خبرې وکړې امید ده تاسو په هغه باندې پوه شئ اوس راځو زموږ چې کوم کمپلیکس نمبر دی کمپلیکس نمبر دا تل ټایپ دی نمبر کمپلیکس نمبر ګوره دا موږ د کیپټل سی نه ریپرزینټ کوو او یو نمبر چې کوم دی کمپلیکس نمبر چې موږ لیکو نو دا موږ د زد نه لیکو زد او زد ورته دی د زنټا نه د زنټا په دې کې څه وی ګوره کمپلیکس نمبر څه شی دی یو پارت د دې او یو پارت د دې کې دوه پارت وي یو ریل پارت وي یو ایمیجنری پارت وي صحیح ده مطلب یو نمبر د دې نه راواله ک د ټول کې د هر چا نه رااله او یو نمبر د ایوټا نه رااله مطلب دې ټایپ نمبرز نه رااله او دوه پلس کوا دا غي کم نمبر جوړيږي هغه نه کمپلیکس نمبر جوړيږي نو کمپلیکس نمبر هغه موږ څنګه لیکو a plus bi دا a څه شه ده اته سره ریل پارت ته دې ته موږ وایو ریل پارت دې ته موږ وایو او دې بل ته موږ وایو imaginary part
مطلب دا دی چې دا سیټ چې کوم دی دا فرست نمبر کوم څه چې ایوټا نه دا تا د ریل نمبر راغسته او دا بل چې کوم دی کوم څه چې ایوټا دا تا د ایمیج نمبر راغسته نو دې دوه نمبر دین موږ یو پارت یو نمبر رلو او هغه موږ پلس 2 هغه موږ کوم نمبر راکې کمپلیکس نمبر راکې د دې ګرافیکلی ریپرزنټیشن څنګه دی د دې ګرافیکلی ریپرزنټیشن دا سي دی چې دا موږ دې ته موږ وایو کمپلیکس پلین کمپلیکس پلین په دې کمپلیکس پلین کې څومره چې موږ سره ریل نمبرز دی ریل نمبرز هغه په دې سټریټ لاین پراته دي دا x کوم دی دا موږ سره ریل نمبر ریپرزینټ کوي ټول سټریټ لاین ګوره 0 دلته دی 1 شو 2 شو 3 شو اپ ټو -1 -2 -3 دا ټول په دې باندې پراته دي کوم چې امیجنری نمبر دی هغه موږ y اکسس ته امیجنری اکسس وایو y اکسس ته موږ وایو امیجنری نمبر وایو هغه نمبر چې د هغه سکوير ایگزیسټ کېدو نو سکوير روټ کې دننو او سکوير ایگزیسټ کېدو نو هغه موږ ټول په دې باندې ډیپیکټ کړی دي ٹھیک تا هغه ټول نمبرز په دې باندې پراته دي لکه دا بس وی دا بتا سره ماینس ایوټا وی -2 ایوټا -3 ایوټا اپ ټو سوان دا پلس ایوټا +2 ایوټا +3 ایوټا اپ ټو سوان دا ټول نمبرز په دې نه نو دیکھو ګورئ د دې نه پلین جوړ شو پلین ریل نمبرز او امیجنری نمبر دی یو پلین کریټ کو لکه مطلب دلته یو نمبر جوړی دی شي دلته جوړی دی شي دلته جوړی دی شي دلته جوړی دی شي نو دې ته موږ وایو کمپلیکس پلین څه وایو کمپلیکس پلین امید ده د چپټر نمبر 2 حواله سره تاسو سناس تاسو ذهن کې پریوتی دي چې چپټر نمبر 2 مطلب څه دی ریل نمبر څه دی کمپلیکس نمبر څه دی ان شاء الله د دې سکیچ ته تاسو ته پته لګیدلی وي او نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله تاسو سره موږ د دې کوم ایکسرسایز دي هغه ټول موږ سره تاسو سره ان شاء الله خو بریفلی تاسو په دغه سره تاسو چې کوم کوېسچنز وي هغه هم به سوال کوو کوم کمنټ کې موږ ته کوېسچنز راغلي وي یا موږ ته چا په واتس اپ باندې رابطه کړې ده او هغه موږ سره کوېسچن شیر کړی دي ان شاء الله دا ټول به تاسو سره موږ باقاعده کلاس لو دا هغه پورې در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو در سره لایک کړئ دا هغه پورې موږ تاسو نه اجازه غواړو د الله پامان